بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. بیا هم زه نن ذاکره بارکزی د لمړي ټولګي ریاضی مضمون د څلورم عدد لوست سره ستاسو په خدمت کې یم. ګرانو زده کوونکو انشاءالله چې تاسو روغ او جوړ اوسئ او خپلې تېرې زده کړې مو زده کړې وي. ګرانو زده کوونکو تاسو په تېرو زده کړو کې د یو عدد، د دوو عدد، د دریو عدد ډېر ښه وپېژندم او د څلورم عدد هم تر یو حده پورې د هغې لیکنه، د هغې لوست او د شیانو شمیرل چې څه رقم تاسو شیان کولی شئ چې وشمیرئ تاسو زده کړي. اوس تاسو د لا پوهې دپاره تاسو ته بیا هم د څلورم عدد زده کړه درښیو، یعنې چې مختلفو شیانو کې به موږ حساب کوو، مختلفو شیانو سره د هغې حسابي په بعضې انځورونو کې به تاسو وګورئ چې څلورم عدد څه رقم حسابیږي، څه رقم لیکل کیږي. تاسو ته به انشاءالله پس د دې لوست نه هیڅ ستونزه نه وي د څلورم عدد پیژندنه او لیکنه کې. ګرانو زده کوونکو څلورم عدد څنګه چې تاسو مخکې هم لیدلی و، څلورم عدد کوم یو شکل لري؟ په دې شکل دی. څه رقم؟ داسې چې د دې حرکتونه هم موږ کار کړي و چې په څو حرکتو کې لیکل کېږي، څه رقم لیکل کېږي او د دې تکرار به بیا هم موږ سره وکړو. ګرانو زده کوونکو یو ځل بیا راځو د څلورم عدد د ښه پېژندنې دپاره غواړم چې خپل چې قلمونه وشمیرم چې څو دانې دي. که زما چیرې قلمونه په کار وي او غواړم چې څلور قلمه زه ولرم یا څلور رنګې ولرم، تاسو ته د څلورو شمیر باید چې څه کم در وښیم. دې نه که موږ غواړو چې څلور قلمونه واخلو او څلورو زده کوونکو ته یې ورکړو، څه رقم حسابوو؟ یو، دوه، درې، څلور. یو، دوه، درې، څلور. که غواړو چې دا څلور بیرته په خپل ځای کې کیدو، بیا هم څه رقم شمیرو؟ یو، دوه، درې، څلور. ښه ګرانو، غیر د دې نه چې په دې رقم قلمونه، هر رقم قلم چې تاسو سره یې پنسلونه یي، که واړه که غټ یا پنسل پاکونه، هر څه کې تاسو شمیر ډېر په اسانه کولی شئ. ښه، که دلته موږ بیا غواړو چې څلور مختلفه رنګونه دې نه واخلو، چې یعنې رنګونه یو رقم نه وي، لکه یو زیړ، یو نارنجي، یو شین، یو نسواري. څلور مختلفه رنګه که موږ ته څوک وایي چې څلور مختلفه رنګه ماته راکه، نو څه رقم حسابوو؟ یو، دوه، درې، دا هم څلور. ښه ګرانو زده کوونکو، تاسو ته مخکې هم ما ویلو چې د شمیر دپاره ضرور نه دی چې تاسو رنګې ولرئ، ضرور نه دی چې تاسو ډېر قلمونه ولرئ یا نور شیان. ډېر په اسانه توګه تاسو خپل شمیر د دغې بوتل نه شروع کولی شئ. یعنې په دې بوتل کې څه دي؟ ساده موږ څه لرو؟ لوبیا لرو. دې لوبیاګانو نه موږ ډېر ښه کولی شو چې ګټه واخلو. دې کې هر څومره شمیر چې زموږ زیاتېږي، یعنې دا اسانه دی. دې قطۍ کې ډېر زیات لوبیاګانې موږ اچولی شو، یعنې دې نه د څلورو بیلول ډېر اسانه دي. که موږ غواړو چې څلور لوبیاګانې ولرو، څه رقم دی؟ یو، دوه، درې، څلور. او که هم بیا زموږ لاس کې ډېر راځي او غواړو چې څلور ترې بېل کړو، بیا هم د دې ډېرو نه څلور بیلو. یو، دوه، درې، څلور. ښه، انشاءالله چې ګرانو زده کوونکو تاسو د څلورو حساب ډېر ښه زده کړی دی. اوس راځئ چې وروستۍ پاڼې ته لاړ شو چې دې کې نور د څلورم عدد په هکله څه ویلي. دلته بیا هم موږ یو انځور ګورو چې دې کې دغه چې دي بحري حیوانات دي، یعنې دا چغې په بحر کې په اوبو کې پیدا کېږي. څو دانې دي؟ راځئ چې یو ځای سره وشمیرو. څو دانې دي دا؟ دا نورې پټ کړو. څو دانې شو؟ یو. آفرین. ښه، دلته کلاس کېدو دا دوه. یو بل ورسره یو ځای کړو 3.
آفرین. که دا بل هم ورسره وشمیرو 4. بیا هم تاسو ګورئ چې 4 په دې شکل باندې لیکل شوی دی او 4 که تاسو غواړئ چې په حروفو یې ولیکئ انشاءالله تاسو پس د دې نه په حروفو هم لیکل زده کولی شئ ځکه تاسو چې کله خپله الفبا خلاصه کوئ بیا د حروفو ترکیب نه کولی شئ چې د 4 عدد په حروفو هم ولیکئ. دا هم وو د 4 انځور. اوس راځئ چې دلته خپلې ګوتې وشمیرو. د شمیرلو بله اسانه طریقه بیا هم د ګوتو ده. څنګه چې مخکې هم ما تاسو ته ګوتې درښودلې وي چې یوه ګوته قط وه او څو دانې بېته وي 4. دلته یې هم همدغه شان نیولي دي. تاسو اول نه څه پوه شئ چې دا څو ګوتې دي. راځئ چې اول یوه قط کو. دا څو شوې؟ آفرین 2 3 4. 4 ګوتې موږ قط کړې. تاسو ته څوک وایي چې 4 ګوتې ماته وښیوه څه رقم؟ دا یوه شوه، بله بېرته کوئ 2، بله بېرته کوئ 3، بله بېرته کوئ 4. څو ګوتې شوې؟ 4. آفرین. دلته یې هم چې یوه ګوته یې خپله قط کړې ده او 4 ګوتې خلاصې دي. بیا هم دلته تاسو د 4م عدد شکل ګورئ چې 4م عدد په څه رقم باندې دی. غیر د دې نه دلته تاسو نور په دې انځور کې څه ګورئ چې هغه 4 دانې. آفرین. دې انځور ته ښه ځیر شئ او بیا یې ماته ووایئ چې تاسو دې کې نور څه کتلی شئ. آفرین. دې کې څه دي نور؟ قلمونه دي. دلته څو پنسله دي؟ آفرین. 1، آفرین 2، 3، 4. په دې انځور کې موږ څه ګورو؟ 4 ګوتې او 4 قلمونه. بل څه دی 4؟ د 4 شکل. دلته موږ هم د 4 شکل وپېژنده، هم 4 ګوتې مو شمېرلې او هم 4 قلمونه. راځئ چې بلې پاڼې ته لاړ شو، بل انځور ته لاړ شو چې دلته نور څه دي 4. ګرانو تاسو اوس دلته ګورئ چې په دې انځور کې څه شی شوي. آفرین. دلته څو دانې بیل کړي؟ 4 مچۍ بیلې شوي، یعنې 4 دانې مچۍ دې چوکاټ کې دي. که تاسو هم غواړئ چې 4 بیل کړئ څه رقم د دې حساب کولی شئ. دلته څو دانې دي؟ 1، 2، 3، 4. آفرین. که بیا غواړئ چې 4 نور بیل کړئ څه رقم کو؟ 1 وشمېرئ. آفرین. څو دانې شو؟ 2، 3، 4. اوس دې نه هم یو چې خط وباسو. 4. آفرین. دا شو 4. اوس که غواړو چې 4 نور هم بیل کو بیا څه رقم شمیرو؟ 1، 2، 3، 4. اوس راځو بیا دلته نورې مچیګانې هم موږ لرو. که بیا غواړو چې 4 وشمیرو بیا څه رقم کو؟ 1، 2، 3، 4. اوس پوهېږم چې تاسو هم انشاءالله د 4 حساب ډېر ښه یاد کړئ. اوس راځو څو مچیګانې نورې هم دلته پاتې دي چې هغه باید هم وشمېرو. څو دانې دي دلته؟ 1، 2، 3، 4. آفرین. دلته موږ بیا د دې خانه تاوه څو دانې شوې؟ 4 دانې. 1، 2، 3، 4. ټولو کې څو دانې دي؟ 4 دانې. یو برابر. بیا یې شمیرو 1، 2، 3، 4. بل خانه کې څو دانې دي؟ 1، 2، 3، 4. بیا هم 1، 2، 3، 4. په اخري خانه کې 1، 2، 3، 4. همدغه شان که تاسو لوبیاګانې بیلې بیلې کیدئ، که قلمونه بیل کیدئ، څه کوئ؟ 4 بیل کوئ. یا ګوتې څه کوئ؟ که دا ګوتو بندونه هم تاسو وشمېرئ دې کې تاسو 4 بیلولی شئ.
ګرانو زده کوونکو اوس راځو بل انځور ته. تاسو اوس بیلول زده کړل چې تاسو څه رقم کولی شئ چې شی کوئ څلور بیل کوئ. ښه کله چې تاسو د څلور بیلولو باندې پوه شوئ خو دوه خو تاسو ته راځي چې د دوو نه شروع وکړو چې دوه څنګه بیلیږي بیا څلورو ته رارسیږو. که دلته موږ دلته څو دانې ښودلې چې بیل کړو؟ یو دوه. څو ټکي لرو؟ یو دوه. ښه دلته دوه باید بیل کړو. څو فیلان دي؟ یو فیل دوه فیل دوه. دلته بیا که غواړو دوه بیل کړو یو دوه. آفرین. ښه بیا راځو دلته شمیرو چې دوه نور باید بیل کړو. ښه دا راځو یو دوه یو دوه یو دوه دوه. ښه په دې کې زمونږ لوست ځکه چې د څلورم عدد باندې دی. اوس که دریم تاسو بیلوئ درې هم همدغه شان بیلولی شئ. خلاصه چې دلته اوښان وشمیرو چې دلته موږ څلور موږ ته ښودلي چې څلور باید څه کړو؟ آفرین څلور بیل کړو. دلته یو اوښ دوه درې دایم څلور دینه چې وباسو یو خط څلور دانې دلته شو. څو دانې نور پاتې دي؟ یو دوه درې څلور. آفرین. ښه څلور دلته څو خانې شوې؟ دوه. یوه خانه دلته یوه دلته او دواړو کې یو برابر اوښان دي. ښه ګرانو زده کوونکو دا وه ستاسو نننۍ زده کړه د څلورم عدد پیژندنه، د څلورم عدد بیلول چې څه رقم تاسو کولی شئ چې څلور شیان بیل کړئ. ښه ګرانو زده کوونکو انشاءالله چې تاسو د دې نننۍ زده کړې نه څه اخیستي او ښه پرې پوه شوي یاستئ. تر راتلونکې زده کړې پورې تاسو په لوی الله سپارم. خوشحاله ورځ ولرئ.